د نیوز پرشن لیدونکو اسلام علیکم ستړي مې شه په موکړې تاسو الانټو مهم خبرونو ته پاکستانی طالبانو سره مذاکرات پیپلز پارټي وای ټولو پریکړه بای د پرلمان لاره وشي د پاکستان په اوسنی حکومت کې شریعت وامل وګوند پاکستان پیپلز پارټي ویل له پاکستانی طالبانو سره مذاکرات او په پا پاکستان کې د تراګری دستونز پټړه واره پریکړه د پرلمان کې وشي یادgo اندخبل مشرطه bale we gwande urusta pe walame yak wele pa afghanistan o pakistan ke urustu pe marqtaguno ta pa katuba la nur siyasi gunduno sara salamish we re ham pe labi da elano urusta taraghi ke che da pakistan da pauz aw hukumat yush marasta zo da afghan taliban pe manzgadi tub kabal ke la pakistani taliban sara muzakarat pa il kdal pe de muzakarato ke de gadun la para da pakistani siyasat walo qabaili mashran o jargiom pe de urustu ke to zala kabal tat laledi دا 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 او پاکستان کې وشمېر سیاسي ګوندونه فعالین نيوکه کوي چې د جرګې د قبایلو د خلکو او یهم د پاکستان د سیاسي ګوندونو استازولین نه کوي او پاکستاني پښټکلی دي د پاکستان پیپلز پرټۍ هم دغه سیاسي ګوندونه په ډاله کې د چا پاکستاني طالبانو سره روانو مذاکراتو په اړه شاکه وندیکنه لري پر دګوان ਸਰبرایو شمیر پختنه سیاستوالو نیوکه کوي چې د مذاکرات د پاکستان پوزي استخبارات پیل کړي او پر قبیلو یې پریکړې ورته پلکيږي اونه ځکه نیوی د هواډه بدی او سکلی د افغانانو په یوالي کېده د افغانستان اسلامي امارات لورپوډي چرواکي انسا قنی ویلي چې سلیقوي تفاوتونه نه باید افغانانو ترمنځ د نیکدیوالي مخاوني شي اقاني شاو سين مرتضوي سره لدنه کې ویل چې د افغانستان ابدي ازادي او سوکلي د افغانانو په وروړ ولې او ویل کې نغخته ده نټول افغانانو ته پکړد چې دیواو بل سره پر ورولي او صدقات افغانستان آبادی او سوکلي ته ورسوي حقاني زیاته کړد چې په دبرخه کې بل هیڅ راز حاصل مخونه ګرځوي ورته وخت کې مرتضوی هم پر خپل ټوئیټر دی یاد لیدنه پاړه ویل چې افغانستان د ټول افغانانو غټ کړه او نننۍ نسل نه باید جګړه او نخول رتلونکو نسلونو ته به میراث پرېږدي ودان دل پر اوسنۍ نسل باید پر اطلون کې تمرکز وکړي سور اطلون کې نسلونه په امن او ورورولای کې ژوند وکړي قدرمنو دوستانو لا غوګنیو نه مماننه